د لوی او سپېڅلي خدای په نامه. د ملي امنیت سلاکار ډاکټر حمدالله محب بیا څه کړي دي؟ ملګرو، که چیرې تاسو موږ سره نوي یاست نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د بیل نشان وهئ ترڅو زموږ هره ویډیو له تاسو در ورسیږي. وطن له سخت حالت سره مخ ده. که ملي شعوري مبارزه او مقاومت ونشي وطن ماتیږي. نور باید نړۍ دا رویه پرېږدي چې افغانستان ته د دوی پالیسي جوړې کړي او موږ د دوی په لیکل شویو پیکیجونو تګ ته مجبور کړای شو. راځئ دې حالت ته تغییر ورکړو. نړۍ باید موږ سره په هغو لارو لاړه شي چې موږ یې ور په ګوته کوو. موږ په خپله جغرافیه کې تر دوی ښه بلدیت لرو او دا حق یوازې د افغانانو دی چې په خپل وطن څنګه اداره کوي. افغانستان په کلزون یا قتلګاه بدله شوې. هر څوک خپله جګړه دلته راوړي او بیګانه وطنوال مو هره ورځ وژل کیږي. زه هر سهار د سرتیرو د تلفاتو په لیدو غم احساسوم. داسې غم چې په روان مې تاثیر کړی. د هډسن په انسټیټیوټ کې خبرې مې اشتباه، لفظي خطا او یا له بل لوري ډیکټیټ شوې خبرې نه وې. ما له هغو خبرو مخکې هم کټ مټ خبرې په رسمي مجالسو کې کړې وې. خلک راته راغلل ویل یې چې پام نن د رسنیو په مخ دا خبرې ونه کړې. کیریر دې خرابېږي. ما ورته وویل نن یې د رسنیو په وړاندې وایم، دا زما مسؤلیت دی. زه نه غواړم چې د افغانستان د برخلیک فیصله دې له افغانانو پرته بل څوک وکړي. زه غواړم خپل رسمي موقف او تاریخي مسؤلیت ته په کتو ځینې حقیقتونه واضح کړم. نه غواړم که خدای مکړه وطن نړېږي او یو وار بیا په نظامه کېږي. لامل یې زموږ خاموشي واوسي. زما وینا زموږ د نړیوالو همکارانو په ذهنونو کې سوالونه اچول. زما باور دی دا لوی کار وشو. دا ښه کار وشو. زه ښه احساس کوم چې حداقل د خپلو خلکو په دفاع کې مې د څو کلمو جرأت وکړ. ما ته د کیریر جوړولو مشورې مه راکوئ. زما کیریر افغانستان دی. که افغانستان وو زه به له ښه ژوند، عزت او حیثیته برخمن یم. که افغانستان نه وي، که زه د نړۍ په هر کونج کې هر څه ولرم خو چې وطن ونه لرم، هیڅ نه لرم. که له دندې ځم لومړی کار به مې دا وي چې د یو سوچه ملي افغاني فکر د تولید دستګاه او بنسټ جوړ کړم. داسې چې اساسي او لومړۍ کرښې له وطني ارزښتونو او ګټو دفاع وي. زموږ ګاونډیان نه له ما ویره لري، نه له ولسمشر غني، نه له روغ نظام او نه له یو سوله ییز افغانستانه. دوی له یو شي جدي ویره لري. هغه زموږ قوي امنیتي ځواکونه دي او زموږ مخ پر دې نظامي قوت دی. که دا قوت مو وموند، که خلکو خپلو ځواکونو ته لاس ورکړ او زموږ ځواکونو نظم او ډسپلین رامنځته کړ، له ټولو بلاو نجات موندلی شو. موږ د نړۍ د نجات جګړه کړې او نړۍ سره زموږ قرارداد دو جانبه دی. موږ د دوی له مرستو منندوی یو، خو دا په دې معنا نه ده چې له خپلو ملي ګټو د نورو د ګټو لپاره تیر شو. تاریخ ته مسؤل یو او باید ټول د افغانستان له عالیه ګټو دفاع وکړو او دا به ضرور کوو. مهمه نه ده چې بله دوره غني ولسمشر کېږي یا نه، خو دا مهمه ده چې افغانستان پاتې شي او بې نظامه نه شو. مننو. که چیرې زموږ ویډیو مو خوښه شوي نو ضرور یې لایک کړئ.